دام پی رندلی مینان کاوی دغانا زولی مینان کاوی ولی نا پوئے گزرا پدے باندے نن سبا دخلی مینان کاوی سترگی خون خار قتل والکاوی افلتو باس سمجھو بلا والکاوی مورزا نجدے سلیما مورزا اباد خوری گورا دا بڑل کاوی دا سے چیپ ناز ناز قدمو ناکڑے جوڑ با میں پزڑ باندے زخمو ناکڑے دا سے چیپ ناز ناز قدمو ناکڑے جوڑ با میں پزڑ باندے زخمو ناکڑے دا سے ماز دیگر کے چے سنگار گولا وزے چے دا کورنت بار بار گولا بیا چے زے پلار خمار خمار گولا گورا مجھلا و با گورے کار گولا دردہ بانی والی کسرن دا ڈلیوی چھے مخیتا کراشیو پسل خکولی نمی لاغیوی کا دا لندن خکولی مخیتا کراشیو پسل خکولی نماتے گی منا میں پبل خکولی نمی لاغیوی کا دا لندن خکولی لگی میں چوی دا بنگل خکولی کولا چه هم روخ پو خوی خسلت ناوی سمانا چه خکولی یه فطرت ناوی زپ دس خکولی باندی سکاوم پوی چه کمپ مینا محبت ناوی امانا دیو بلنا خکولی دی تل دیوی جوان دی دیر ناز ولی دی وی با پہر زے کے دا من ماخو مادا بنو گل خکولی من لی دی کلا چے اشناز دریا دے گما زپ غوری والا کے اسے گما راشا گل دا چانا میں تپو سکڑا زدا دے وانا پنومیا دے گما ما بندے گمان دا بے وفا ماکڑا میں تمہارے جیسا بے وفا نہیں زپ و دوکلا کیم دیوانا سلیم میں ہوں ایک پٹان آپ کو پتا نہیں شرین اخوندرہ ڈیر دیس رو یہی ٹیم بس کے لیے ٹیم بس کے لیے یہ مزخیہ ہوتا ہو یہی مزخیہ ہوتا ہو یہی مزخیہ ہوتا ہو یہی دغس ترانو شنا ایٹی سو مو په خپل لهجه باندې سولې سره جوړ کړل دا دښ یار مزاکای خډیر نا چې خلی ایک وی یار مزاکای خډیر نا چې خلی ایک وی چې په مینا شو په غیار چې سیک وی یار مزاکای خډیر نا چې خلی ایک وی چې په مینا شو په غیار چې سیک وی باندې سي سړی نلره لره ګرځا سپیشل دی باندې سي دا ډلې وی باندې سي سړی نلره لره ګرځا د دماغ نو یو خلاصه نشا کړې ایک وی دا چې مو مو ہوتا ویلا دنیا غم نہ خبر سی اسپیشل شیخ دے پورا دا وسدا دې دنیا غم نه خبر شي چې والا دا جنان په څنګه ټیک وی دا وسدا دې دنیا غم نه خبر شي چې والا دا جنان په څنګه ټیک وی او صفاتینه وی خلق ویل نکړي صفاتینه وی خلق ویل نکړي کیم سړای چې په لمن باندې نه کوي وا وا بل شه دا چې تو پکشلی بندے تو میڈ نشلے لے پکشلی صوفی جانا صوفی جان تے ڈلائی وی سپیشل جان شتا دا یو گوریا تا چ لیاں نہ نوا دا درم نے روگا تو میڈ نشلے لے پکشلی صوفی جانا چے وی نے تو پکڑا بیا ٹیک وی واہ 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 صوفی جانا پچھڑا او کیمیو ویل کا چے پسکول سے سبق نو وی کیمیو ویل کا چے پسکول سے سبق نو وی وال وی پرچے سبق سے نہ لائق وی او اخری متا دے چے دا وی خود یہ ایکسیڈنٹ کا وی سلیما دا وی خود یہ ایکسیڈنٹ کا وی سلیما چے فیل ہمیشہ دتا گاڑی بریک وی شکریہ